زبانم محمد یحیی مسخیل ز صوبایی سربراه د چلغوزه پروژکت فود اینڈ اگریکلچر ارگنایزیشن اقوام متحده. دا چلغوزه چې کوم ده په بلوچستان کې ګرد او غټ پیور زای چې دی غټ ځنګل چې دی هغه شیرانی تخت سلیمان چې موږ ورته وای دا 29000 هکتار سه سیوا ده. په 2013 کې کومه سروې سوې وه د هغه شمیر مطابق دلته درختې دي 25 لک سیوا. سږ کال دا امکان لري چې دا به تر 400 لک 500 لک پورې به د دې پروډکشن ویسي. ګیس نشته، د ځنګل کټایي مجبوري ده. د کرونا له وجې په خلیجي ممالک کې چې کوم زموږ 80% خلک وو د شیرانی ډسټرکټ، هغه بیرته خپلو ضلعو ته را روان دي. د هغو د راتلګ سه دلته د روزګار به بله ذریعه نه وي. که دا خلک بیرته راسي خپلو علاقو ته، مالداري ته به زور ورکړي، او پر دې ځنګل به ډیر نه ناګهاني صورت حال راسي. نو دا خطره سته د دې کرونا. شیرانی علاقه کې یو هکټر هم چې دی هغه زرعي ځکه نسته. نو د ګردو خلکو دارومدار پر دغه باندې دی. 1990 ته 2016 پورې دلته ځنګل ډیر په بېدردي سره کاټ سو. تقریبا 25 وخته 10 لک پورې درختې کاټ سولې. دا علاقه د پرګوړ په وجه یا چې کوم مشران ژوندي وو، زموږ قومي فیصلې وې چې ځنګل به نه کاټو، قرآن و فاتحه وله، هغه ختم سول. د دې ډیر شمیر خطرې دي. یو د چاپیریال تغیر دی، تر ګردو زیاته چې هغه اثر اچوي. ولې بې وخته واوره کیږي، بې وخته بارانونه چې کم کیږي، هغه تیز وسی، دونی تیز وسی چې د هغه د بندوبست لپاره یو څه شی نه دی سوی. دوهم سي زیاته مسله ده په دې علاقه کې چې دا ځنګل ته مسله ده، غربت دی، مویشي زیاته دي، بیخي زیاته ده. هغو ډیر غټ اثر دی پر دې باندې چې ځنګل خودرونه راشنه کیږي. ټمبر مافیا ده، ها په خلکو پسې ده چې تاسو دا زیاته زیاته کټینګ وکړئ، ته موږ درختې راورسوئ. متبادل روزګار نست. چې متبادل روزګار وي، نو پر ځنګلات باندې ډېر غټ اثر لویږي. او بل د اور د سوای لرګای به پخوا ډېر وو، پلوس وه، شنه وه، د نورې درختې وې، زیتون وو. نو د هغه کټایي روانه ده. داسې خلک وو چې هغو ډېر سخت محنت وکړو، WWF وکړي، نو هغه خلک پر دې شي باندې اګریس وو چې دوی یا کټینګ بند کړي. نو نن اوس د دوی ثمر خوري. نو اوس هم انور ځنګل چې کوم اسوسیټیډ بایوډایورسټي ده، هغه په کټېدن روانه ده. نو موږ چې کوم کوشش دی، موږ دا یو څه په دا علاقه کې په خلکو کې دا رجحان پیدا کړو چې دوی دا ځنګل نه کې کاټ. چلغوزه کې یو اهم شی دا دی چې دای په خپل ریجنریشن کوي. 14 سایټ موږ ایډنټیفای کړي دي، پر هغه هم نگهبان درولې دي چې هغه دلته دانځکه یو قسم پرګوړ موږ کړی ده. نو دا به تر 3-4 کلو پر پرګوړ یې هغه په خپله درختې راغټېږي. دا تقریبا هر سایټ چې دی ټوټل 1400 هکټاره چې دی موږ دا بنده کړې ده. موږ دلته متبادل د لرګي د سوای بندوبست ورکړی دی، و خلکو ته هلته هم درختې ورکړی دي. پر اوسه کال موږ 8 زره درختې ورکړي. سږ کال مې 1 لک درختې ورته ورکړي، ورکون پروګرام دی په دا جنوري کې. او را روان چې دی موږ د چلغوزې د هلته خپله نرسري لګوو، چې دا خپله پوده به موږ اخو په غره کې به خپله لګوو. موږ 6 کیلو پر اوسه کال بیچ تسکي په غره کې، چې دا هغه دا فایده ده چې سږ ډېر هغه را شین سوي دي درختې، چې د دې له پیدایش چې کومه ځازه دا راټولېږي، کاټېږي، او بیا چې د عالمي مارکیټه ځي، دا لاین موږ برابرو. په هغه کې دا دی چې موږ و دوی ته دا رنګه کیټس ورکړي دي چې دوی و درخته ته بالا خیزي، کاټ مخکې به ختل، درختې به ماتې کړي. اوس له دا زده میړه ولاړ دي، اوش کراش کوي. دوم دا دی چې موږ مشنان ورکړي دي چې دالته به کرشینګ کوي. دریم چې کوم موږ مشین ورکړی دی چې هغه په اول ځل کې په ژو کې موږ لګولی دی چې د علاقې مال به راځي، دالته به پخیږي، او دالته به دی په خپله مرضي باندې خرڅوي. چلغوزه چې کومه ده، دا په افغانستان او په پاکستان کې چې کومه ده، دا په ساوت وزیرستان، چترال، د امیر له ژو په مسخیل کې چې دی سکیټرډ پاپولیشن دی. دا ځنګل ډېر مهمه دی، دا که لاړی بیا نه راځي.